الله رب العالمین فرمایلی دی وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. د زنانو په خاوندانو باندې حقوق دي. شریعت دا یو د عدل دین دی، د انصاف دین دی. دي چې څنګه حقوق سړو له ورکلي دي چې په ښځه باندې د دې حقوق دي، دقه شانتې حقوق الله سبحانه وتعالی زنانو له ورکلي دي چې په دې سړو باندې. لکه اولنی حق د زنانه هغه دا دی چې سړی به زنانه له مهر ورکوي. الله رب العالمین فرمایلی دي موږ ته په سورة النساء کې سورت نمبر 4 آیت نمبر 4 کې وآتوا النساء صدقاتهن نحله، ورکوي زنانو ته د هغوی مهرونه په خوشحالۍ سره. او بیا الله رسول فرمایلی دي چې کوم یو سړی د یوې ښځې سره نکاح وکړي په مهر باندې، که دا مهر ډېري 10 تولې 20 تولې، او که دا مهر کمي نیمه تولۍ 10,000 روپۍ دې ولې نه 15,000 دې ولې نه، که دا مهر کمي او بیا دا هغه مهر نه ورکوي، د هغې سره دوکه کوي او دا سړی مړ شو، د الله رسول فرمایي دا به د الله سره میلاو شي، خو دا به بدکاره زیناکار به حسابي. نو مهر ورکول دا لازم دي. مهر به څومره ورکوي؟ نو د مهر ورکولو دپاره شریعت څه حد نه دی مقرر کړی چې یا به 2 روپۍ ورکوي یا به 10 ورکوي یا به 1000 ورکوي، نه، بس په څه باندې چې دا راضي شو. که هغه په روپۍ باندې راضي شو، که په لک باندې راضي شو، که په کروڑ باندې راضي شو، د وس خبره ده. لکه یو صحابي د حدیث بخاري کې نقل دی 5030 نمبر باندې، نو د الله رسول ورته وفرمایل لاړ شه او یوه ګوتمه وګوره د اوسپنې. هغه لاړه غریبه ګوتمه پیدا نه کړه. نبي صلی الله علیه وسلم ورته ویل چې زه ما تعالی په نکاح درکړه په هغه صورتونو باندې چې کوم تا سره د قرآن کریم نه دي، دا به ته دې ته ښې، په دې باندې مې ما تعالی په نکاح باندې درکړه. غوره نکاح هغه د نبی علیه السلام فرمایلی دي. ابن حبان کې دا حدیث نقل دی، حدیث نمبر دی 3300. خیر النکاح ایسره، غوره نکاح هغه ده چې هغې اسانه باندې وشي، د هغې مهر هم اساني، په هغې کې داسې ډېر زیات اسراف او تاوانونه سړی ونه کړي. بلکل د اسراف نه پکې سړی ځان وساتي. دا نکاح دا غوره نکاح ده، دا یقیني خبره ده د الله د رسول. آمنا بذلک، موږ په دې باندې ایمان دی. نن سبا خو خلکو نکاحګانې او مهرونه دې حد ته رسولي دي چې مهر به وتړي 10 تولې 7 تولې، څوک په 20 تولې وتړي او بیا به سارلی ورته وس نه، نو هغه به واده نشي کولی او بس هغه لور به دقه شان دی ناست. نه، اسانه. ابن تیمیه رحمه الله فرمایي کوم سړی چې وایي دا وایي چې زما د لور مهر دی د صحابیاتو د الله د رسول د لورو په شان نشي، وایي دا قمقل دی، قمقل، دا احمق سړی دی، دا داسې سوچ لري. نو خپل نکاحګانې کومې ښې دي؟ هغه نکاح غوره ده چې هغې مهر یې اساني. دویم نمبر حق د ښځې په خاوند باندې دا دی چې خاوند به ښځې له نفقه ورکوي، خرچه به ورکوي، داسې به نه کوي. کور کې د وړو ضرورت دی، د وریجو ضرورت دی، او دا کور ته ننوځي وځي چې کله راوځي نو دې ور کې داسې زر راوځي څوک را باندې غږ ونکړي. نه، ته به دې خبرې ته غوږ اړی چې کور کې خو څه کم نه دي چې زه هغه کور ته راوړم، ځکه د دې ښځې په تا دا حق دی، ته د هغې نه فایده اخلي، نو ته به دا هغې له کې، هغې له به ته جامه هم ورکې، ښایسته جامه به هغې له اخلي، هغې له به ته روټۍ هم ورکې، د روټۍ بندوبست به ټول هغې له کې، هغې د خرچې نه به ته ځان نه راټولې چې دې ولې نه کوې، نو څوک به یې وله کوي. او دا د الله رسول فرمایلی دي. دا مسلم کې نقل دی، حدیث نمبر دی 1218. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي ولهن علیکم رزقهن وکسوتهن بالمعروف. د دې زنانو په تاسو باندې موږ ته فرمایي د الله رسول، وایي د دې زنانو په تاسو باندې روزي ده چې تاسو به ولا وړه ګټئ، وریجې به ولا ګټئ، نان نفقه دا به هغې له ورکې، وکسوتهن او جامې خو بالمعروف ګورئ د عرف مطابق په صحیح طریقه باندې. ښځه به همداسې نه وایي چې ما له د 20,000 روپو جوړه راوړه
او د 500 روپو جوړه راوړه او دا په 2000 روپۍ پیزار دی او دا راواله او ستا وس د 500 نکی او هغه ستانه 2000 غواړي نو دا ناانصافي ده خو ته هم داسې نه کوې چې کلونه تیر شي او ته چېرته په دومره بازارونو باندې راتېرېږي او ښه دې وس کېږي جب دې ډک دی او ته ښځې له چېرته ښایسته پیزار راوانلې ښایسته جامې هغې له راوانلې او ته خو راواله بیا د خپلې زندګۍ هغه خوند وڅکه چې څومره ستا زندګي الله رب العالمین برابروي که نه برابروي یو 2 ورځې مخکې یو ملګري څه ووه هغې راته وویل چې پنجاب کې زما یو ملګري کتاب لیکلی دی او لا ملګري راته وویل چې دا کتاب مې هله ولیکو چې یو کس مې خواله راغی او ډېر زیات فریاد یې راته د کور نه وکړو چې کور کې مې سخت حالات دي کور کې مې داسې دا چې اختلاف دی او زما او د کور والا په مابین کې زندګي نه تېرېږي ما ورته وویل چې زه ته لاړ شم یو 100 پوشیز والا ورته وویل چې ما دا تاله راوړی او هغې له ته دا په مینه محبت باندې ورکړه ته به خپله زندګي وګوره بل هغه سړي په دې خبره باندې عمل وکړو واقع چې ویل د هغو په منځ کې الله سبحانه وتعالی هغه زندګي د هغه دواړو برابر کړه چې کوم څه باندې به د هغوی وخت نه تېرېدو هغه الله رب العالمین برابر کړه نو ته هم داسې مه کوه چې د هغې د کپړې نه هم ځان راټول کړي بالکل د هغې لاس وینځي د هغې د خرچې نه هم بالکل لاس وینځي نه تا باندې د هغې جامه تا باندې د هغې نفقه دا لازم ده دا به ته کې او زمونږ رسول محمد کریم صلی الله علیه وسلم موږ ته څومره ښایسته خبرې کړې دي دې باره کې بخاري کې حدیث دی کتاب الایمان کې دی دا حدیث ته خرچه نه کې انک لن تنفق نفقه تبتغي بها وجه الله ته یو خرچه نه کې چې په هغې باندې ته د الله رب العالمین مخ لټې مګر الله به تعالی د هغې اجر درکوي د دې مطلب دا دی چې کومه خرچه ته کور ته راوړې تر دې پورې چې ته څه خپل کور ته راوړې خپل ښځې له په دې باندې به الله رب العالمین تعالی اجر درکوي او مسلم کې حدیث دی حدیث نمبر دی 995 نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې ته یو دینار خرچه کې د الله په لار کې یو روپۍ ته خرچ کې د الله په لار کې او یو دینار ته خرچه کې چې دا سړی مری دی دا آزادو او بل دینار ته خرچه کې چې مسکین لی ورکې غریب سړي لی ورکې او بل دینار ته خرچه کې چې په خپل ښځه باندې خرچه وکړي خپل ښځې له ته پیزار پې واخلي اوس یو سړی وایي زما د پیزار وس نه کېږي څنګه وس نه کېږي ته روزانه 100 روپۍ ګټې 200 ګټې 500 روپۍ روزانه ګټې د هغې نه ته 10 روپۍ کېده 40 روپۍ ته روزانه کېده په میاشت کې به هغه دونه برابر شوي چې د هغې به پې جوړه وشي پیزار خو لا څه کې نو چې میاشت کې دا هغې له دا کې نو هغه به ستا نه خامخا خوشحاله ستا به هم بیا خدمت کوي موږ د خپل زنانو خدمتونه نه کوو هغوی هم بیا زمونږ نه کوي دا بیا د یو لاس نه پښتانه وي ټپ نه خېږي څه به تم کې څه به هغه هم بیا ښه کېږي نو دا د نبي صلی الله علیه وسلم ویل چې 4 دینار چې تی خرچه کې په خپله ښځه باندې اهل باندې نو د الله د وړاندې لوی اجر والا روپۍ هغه ده چې تی په خپل ښځه باندې خرچه کړي دې کې ډېر زیات ثواب دی دریم نمبر حق د زنانه په خاوند باندې دا دی چې دا به د هغې سره ښایسته زندګي تېروي خپل خبرو اترو کې ښایسته زندګي به د هغې سره تېروي الله موږ ته فرمایلي سورت نساء کې آیت نمبر 19 کې وعاشروهن بالمعروف د دې زنانو سره په ډېر ښایسته بالمعروف په صحیح طریقه باندې زندګي تېروئ په وخت به داسې نه کې ښه چې په تندي باندې د 12 بجاو کړي بار ښه خوشمزاجه سړی چا سم چې میلاوېږي نو په جي جان باندې او کور کې دی بس ځان نه دی داسې سړی دی ځان نه جوړ کړی چې سم تریخ به نه چلېږي بلکې کور کې ښایسته اخلاق چلوه د الله رسول موږ ته څونه ښایسته خبرې کړې زنانو باره کې خو زه به دا یو حدیث ووایم دا ترمذي کې نقل دی 1162 نمبر حدیث دی نبی علیہ السلام فرمایلی دي وی کامل مومن هغه دی کامل مومن چې د هغې اخلاق ښایسته او وی بهترین په تاسو کې هغه دی چې هغه د خپل زنانو سره ښه دا د الله د رسول موږ ته وینا ده او موږ د خپل زنانو سره داسې تریخ چلیږو په تریو تندي باندې
یو ملګری واغې ویل زما زندگی دې خبرې تباه کړې ده چې ما ته یو کس ویلي چې ته د خپل ښځې ته داسې مه وایه چې ته ما ته ګران یې ځکه چې ویل ما د هغې ته نه ویل نو بیا هغه کور کې زندگی صحیح نه تېرېده کله چې ما دا خبره پرېښوده نو زندګي ډېره ښکلې تېرې نو داسې مه کوه بلکې د هغې سره ښایسته اخلاقو باندې خبرې کوه ډېر په ښکلي اخلاقو باندې ځکه هغه ستا د ژوند ملګری دی ټول عمر هغې تا ته وقف کړی دی د پلار کور هغې پرېښی دی ستا سترګو ته هغه دلته ناسته ده هغې سره ډېر په نرم لهجه باندې چلېږه هغه به هم ستا خدمت کوي او څلورم نمبر حق د اخرنی حق دی دا بیانوم څلورم نمبر حق د ښځې په خاوند باندې دا دی چې که چېرته شرعي عذر شرعي عذر مطلب دا چې خاوند کې فرق دی دا د ښځې شرعي کم ضرورت نشي پوره کولی نو ښځې دپاره بیا د خلعي حق شته شرعي عذر دا دی چې دا خاوند انتهایي بد اخلاق دی شپه ورځ په دې ښځه پسې ډانګې راغستې او دا وایي او کله لاس مات کړی کله خپه ګوره زنانه ډېر یو کمزوری مخلوق دی هغې باندې داسې ګزار مه کوه د الله رسول د دې اجازت نه دی ورکړی چې ته په هغې ګزار وکړې او هغه دې زخمي شي دې نه د الله رسول منع کړې ده داسې وال به نه کې او یا دې د هغې کوم ځای مات شي دا خو ګوره انتهایي جرم دی انتهایي جرم خلع زنانه دپاره دا حق دی دا صورت بقره کې الله دا مسله بیان کړې آیت نمبر 229 کې زنانه به د دې خلع هغې دپاره حق شته چې هغه خپل مهر راولي او خاوند له ورکړي چې ما پرېږدم او دا هله ښځه کوي چې هغه بیخي انتهایي تنګه راشي او یا داسې چې دا خاوند نامرد دی نو په دغه صورت کې بیا شریعت هغې له اجازت ورکړی د دې نه بغیر چې شرعي عذر نه نو د ښځې دپاره حق نشته دی بلکې د الله پیغمبر فرمایلی دي صحیح الجامع کې دا حدیث نقل دی حدیث نمبر دی 2708 چې کومه ښځه دا د خاوند نه طلاق وغواړي بغیر څه د بأس نه یعنی خاوند کې څه فرق نشته دی خو برناقه دا طلاق غواړي وایي په دې ښځه د جنت بی حرام دی دا به د جنت بیم بیا نه مومي نو ښځې له دا حق هله دی چې کله شرعي عذر وي چې شرعي عذر نه نو د ښځې لپاره بیا دا حق نشته دی الله رب العالمین دې موږ له په دې خبرو باندې د عمل کولو توفیق راکړي وصلی الله تعالی علی خیر خلق محمد و آله وصحبه اجمعین یو څو منټه سیوا واغستې شو او تاسو خفه نه شئ دا خبرې ضروري وي